د جنگ نوې صفه بدخشان کې د طالبان امنیت قومندان په یو موټر بم برید کې وژل شوی. چو زیات یې همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانانو سره د دښمنۍ او فاصلې پیدا کېدو نتیجه د هیواد نسبي امنیت هم په ختمېدو دی. د بدخشان سیمه ییزو سرچینو خبر ورکړی په فیض آباد کې د دغه ولایت د امنیت قومندان د کور مخې کې چاودنه شوې ده. د سرچینې معلوماتو له مخې دا چاودنه نن سهار دوشنبه د مرغومې 15 شاوخوا 8 بجې شوې ده. تلو نیوز د یوې سرچینې په حواله ویلي په دې چاودنه کې د بدخشان امنیه قمندان مولوي عبدالحق عمر وژل شوی دی. بل خوا ځایي سرچینو په بدخشان کې ویلي چې د نننۍ چاودنې له امله یو 2 تنه نور هم وژل شوي او 10 نور ټپیان دي. ځایي مسؤلینو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو د مقاومت جبهې ویاند په یاد برید کې طالبانو ته د ګڼ تلفاتو غوښتو خبر ورکړی دی. په دې وروستیو کې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د چاودنو او وسلوالو بریدونه ډېر شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې له یوې اونۍ را په دې خوا د نجونو د پر مخ د زده کړو ځنډېدو وروسته د یو شمېر ولایتونو ښارونو نظامي بڼه خپله کړې ده. خلک بیا وایي که طالبان داسې د خپلو ناسنجول شوو پرېکړو سره ملت سره فاصله لا ډېره پیدا کړي، نو دې ته ورته بریدونه به لا ډېر شي. بلخوا په هلمند کې د طالبانو چارواکي وایي د ماین چاودنې 2 ماشومان وژلي او یوه ښځه یې ټپي کړې ده. د دغه ولایت لپاره د طالبانو د اطلاعاتو او کلتور له ریاست څخه په خپرې شوې خبرپاڼه کې راغلي په دې پېښه کې چې پرون یکشنبه د موسا کلا ولسوالۍ په دواب کلي کې شوې یو ماشوم هلک او یوه ماشوم نجلۍ وژل شوې او یوه ښځه ژوبله شوې ده. د طالبانو تر کنټرول لاندې باختر دولتي اژانس د راپور له مخې چاودنه د هغه ماین وه چې ماشومانو د باندې پیدا کړی وه او کور ته یې وړی وه. د دې پېښې د څرنګوالي په اړه بیا نور جزئیات نه دي ورکړل شوي.